جواناني احنا في حنفي مذهب ديوبندي مسلك الاخوة ورهانديكيجي. بسم الله الرحمن الرحيم. مسألة التقليد شروع ديج پوری دو دلائل تاسو ته ذکر شو. نن دریم نمبر دلیل دی قرآن مجید نه، اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، واتبع سبیل من اناب الی ثم الی مرجعکم فانبئکم بما کنتم تعملون. واتبع اتباع کوا تقلید کوا سبیل دلاری من دهغ چا اناب الی جما طرف رجوع کئ، یعنی وتب تقلید کوا سبیل من د مذہب داغ چا انا بھائی لئی چمنی بل اللہ ہوئی. ترجمے تو گرے مراسی منگویل اتباع تقدید اطاعت دا الفاظ مترادف دی، معنی و مطلب یو دے. وتب تقلید کوا سبیل من د مذہب داغ چا انا بھائی لئی جما طرف ترجو کئی. استلال دا دے وتب صیغہ دا امر دا، او امر راضی دے وجوب دے پارا کل چردی خلاف کرینا نوی. او دین معلوم سوا چھے اجتہادی مسائلو کی دے مجتہد دے مذہب تقلید دا واجب دے. بے گورے مناسبت تبی سیغہ دے امر دا، او امر راضی دے وجوب دے پارا کل چردی خلاف کرینا موجود نوی. دل تردی خلاف کرینا نشترے نو معلوم سوا چھے تقلید واجب دے. معلوم سوا چھے تقلید ہو تفصیل بہو آئی توجہ ہو گئی. اجتہادی مسائلوں کی حضرت امام اعظم ابو حنیفہ رحمہ اللہ دا اصول داؤ. اول ذل مسئلہ قرآن کی گورم، دویم نمبر ذل مسئلہ احادیث کی گورم، درک احادیث کی ملاو شفاء الرأس والعین قدل تب ملاو نشر دینا پس بے اعظم اجماع تا، اجماع کی او مسئلہ ملاو شفاء الرأس والعین پس تسرس ترگو قدل تب ملاو نشوہ بے خلفائی راشدین گورم صحابہ گورم داغ طول نچراتی جزم صحابہ کی مات ملاو نشی نو بے اجتہاد و قیاس مرتبہ راشی مرحلہ راشی نو بے امام صبر ملا فرمی فہم رجالون و نحن رجالون بے دام مجدہی دین دیزم مجدہی دین بے اجتہاد کو. گورب پا اجتہادی مسائلو کی حضرت امام اعظم ابو حنیفہ رحمہ اللہ منیب الاللہ، امام شافعی رحمہ اللہ منیب الاللہ، امام مالک رحمہ اللہ منیب الاللہ، او امام احمد ابن حنبل رحمہ اللہ منیب الاللہ، دا سلور وارا ائمہ مجدیدین منیبین الاللہ. او قرآن مجیدم پا پیش امدم سائلو کی دا منیب الاللہ دا مذہب دا اتباع حکم کئی، دا غیر تقلید حکم کئی. امان لو کڑو سے پر ملے و مناظر کی ترجمہ کئی وطبع سبیل من انابا تقلید کور مذہب دا غچا اگر نور غیر مقلو استغفر اللہ استغفر اللہ استغفر اللہ استغفر اللہ استغفر اللہ ویلو تاوستا وزا ضرورت تے وقتی کو تاوستا وزا تقلید پرد کی تبی اما اوزا اتباع والا ایتو نا پیش گوالا اگر وقتی در دنو یاد چی او شہر وزدر در یاد شو. امام ونفر ایم اللہ و ایم اکرام اجتیادی مسائلو کی قرآن و حدیث تر رجوع کوالا نو دینا معلوم شوام چا مجتہد تا اللہ تعالی در رجوع حکم کردے دے دا سے مجتہد تا چا صاحب دا مذہب وی سبیل من نو دینا معلوم شو تقلید نہ دا صرف چی جائز دے بلکہ واجب دے زکر چی تبی سی غدا امر دا اول امرو لیل وجوبی. امام صاحب رحم اللہ منیب اللہ توجہ ہو کہ امان تا مناسب استلال تا اس طرف دروسو کی تفصیل سر لکل شوی دی زر یوزی تلالن بیان میں اوکو جو غیر مقلد پاسی دو مدیمہ توی دی امام منی فرحم اللہ قرآن کشتے توجہ تقلید کے ہوئی حدیثو کشتے مورت ملگری در خیم در تخلک سبر اوک اما تو اسا مطلب مورتو اس مصبخین منز دیو کو دی مولی چا پسی ہو مولی سے انہوں میں ایت کو دا پسی مورتی ردی مولی سے انہوں ماتا قرآن کیو خوایا مورتو والی جدا پسی ہو کو قرآن حکم دے ورکو مار راکعین رکو کوئی دا رکو کون کو سرا یعنی ذکر دا جز مراد تی نکل یعنی منز کوئی جمع کوئی دا جمع کون کو سرا مورتی ملگریا تا دلیل پیش کو ما تا دل پا دی امام پسی دی منزو کو دلیل سرے توی ورکعو مال راکی آئی وستماتویج دی امام منی فرحم اللہ تقلید کی پس دلیل جو موت تبی سبیل من انا بیلی منی امام منی فرحم اللہ منی بلاللہ و مشرک نو امونی بلاللہ دا غر مذہب تابی داری تباو تقلید کو مذہب مخ کستا سوال دارے جراغر نامو و خایا
هغه څه وخایه نامه وخایه نو ما ورته په ورکوه مار راکین کې تر خپل امام نوم وخایه په وتبې سبیل مننه به کې بزر خپل امام نوم وخایه که په نوم نه خودو باندې زه مشرک یم نو ما ورته دغه شیر د ورځې پنځه پیرې تکې یو امام پسې بل پسې به په قرآن او حدیث کې نومونه خیر امامانو خو ما ورته ګوره مونږ ته قرآن حکم کړی دی د جمعې اوس د امام نوم په قرآن حدیث کې نه راځي دا په ماته مشاهده راښیي چې کوم څوک د امامت په شرایطو سره پوره وي د هغې پسې به زه ودرېږم اقتدا به کوم دغرنګې ماته د صاحب مذهب د اتباع او د تقلید حکم دی اوس زه ګورم چې څوک صاحب د مذهب دی په دغه شرایطو پوره دی زه به هغه تقلید کوم نو که خبره په نوم شي جګړه خو بیا اول ته نوم وغیبه به زه وخیمه دلته یو بل ځای کې هم دی صاحب بابا روډ باندې پروګرام مو شو بے ولک راغ نوجوان اوڑ کے لکھو ماں تو دلتے ہوئے زمانگا امام چھ دے وابی دے نو ماں تے بلش پہ ولی جتالا دے امام ونے فرے ملا دا مور نوم در زی امیو چھنا ولی جتے بے سنگ تقدید کے نو مورتے دے ہو تم رغٹ خبر نا نو مورتے دے کم امام سب چھ دے منز بس کے مورتے دے در مور نوم در زی اویل نا نو مورتے دے بس بے من سنگ کے دے بسر کے بغیر دے مور نوم نفیز دے کول لڈوب کی بوز کی خو بیر تقلید هم صحیح دی که اس خبر د شرک نش درې جو مور نوم بنه درځي نو در دی وغه به زه اعتراضات کی بهر حال لاندې حوالو ته ګوري الله مالو سره ایم الله فرمای اتبی سبیل من انا ویل ی بالتوحید والاخلاص بالتادی تابیداری کوا تقلید کوا د مذهب دا غچا انا ویل ی اجد رجو کی زما طرف ته بالتوحید و توحید سره په اخلاص سره بالتادی وحاصل هو اتبی سبیل المخلصین تابیداری کوا د لار د مخلصینو رولمانی جلیارا سب نمر سدسی مکتو امدادیا ایمی ارباب توحید و سنت باندی قائمو او دا اللہ اطاعت نبی علیہ السلام پر منبرداری کی پا اخلاص سر پیش رادلا برحال کل چدا موحدین و مخلصین و حافظ ابن تیمیہ با قول اگر قول مطابق دا دیو اتباع واجب شولا اتبع سبیل من انا بیلی والامت منیبتن اللہ تعالی فیجب اتباع سبولیا مارج الاصول سب نمبر بارا سلورم نمبر دل اعتراض جواب و بستلال پوش ہوئی اگا سان عمر در روست لاندی تفسیر شو سلورم دلیل فسألو اہل الزکر ان کنتم لا تعلمون فسألو سوال کوئی تاسو اہل الزکر دا اہل الزکر نم ان کنتم لا تعلمون کتا سنو پوئی گئی فسألو سوال کوئی تقلید کوئی اہل الزکر فسألو اہل الزکر دا مجتہدین انا دا فقہاونا ان کنتم لا تعلمون کتا سو مجتہدین نئی اجتہادی صلاحیت نل دی آیات کیم تاسو گوری فسألو سی غدا امر را غلی دا او امر رازی دا وجود دا پارا کل چر دی خلاف کرینا موجود نوی او دینم معلوم شوا چی تقلید دا مجتہد دا واجب دے تقلید دا مجتہد دا واجب دے دل دو بیو دو خبری وکو اول نمبر خورا دینا تقلید وجود باندی استلال کل تفسیر کی سلی وکو مناسب تفسیری کبیر جل نمبر 7 سب 211 دغس روح المانی جل 8 صفحہ 147-48 دغرنگ اعلام الموقعین دا حافظ ابن قیم رحمہ اللہ جل 1 صفحہ 419 اغم ہوئی سوال کول پیجتیاری مسئلو کی دا تقلید دے ودور الاہلہ صفحہ 209 دا نواب صدیق حسن خان اغم لکلی دی دغرنگی منگرن شمیر اوالجات پر اخپل او دا غیر مقلد و نقل کلی دروس مناظرے تتاسو رجوع پر دے باب کی وکی دے بانی مولانا صاحب اول اعتراض دا دے چھے دا خود یہود و بارک نازل شوئے دے نو تاثر دینا تقلید سنگ مرحا دعا غستو نو منو جو ذابط دا دا اعتبار عموم دا لفظ لرائی خصوص دا واقعی لرا اعتبار عموم دا لفظ لرائی خصوص دا واقعی لرا نوی اس یہ واقعی آیات دے رسخاص واقعی بارک نازل شوئے دے اعتبار بدغ واقعی لرا نیج در آغا سرخاص کے دے الفاظ عموم لرا بہوکمی دا حکم رقیمت پورے ٹولو خلقو تشامل ہوئی ٹھیک شوا زبیت مالی کے لئے اور تو گوری لاندی نواب صدیق حسن خان اگوی اعتبار عموم لفظ کا ہوتے خصوص سبب کا اعتبار نہیں ہوتا چنانچہ بات اصول میں تے ہو چکے ہیں کتاب الام دا امام شافر ہے مولا جل 5 صفحہ 241 کم لکلی دا قائدہ بدائی الفوائد دے ابن قیم جل 3 صفحہ 16 تفسیر اتقان جل 1 صفحہ 74 تو جو ہو کے دین اعتراض دادے دویم اعتراض دارے وہ سوال کول تقلید دے نو کہ سوال کول تقلید شی سنگ چتا سویلا
بیا خو سل بنی اسرائیل الله نبی علیہ السلام ته تر بنی اسرائیل نه تبوس وکا نو رسول الله صلی الله علیه وسلم د بنی اسرائیل مقلد شو په قول استاسو نو زبیل الله نه توړته جواب دارې مسائل چې سوال په دوه قسمه ده یو سوال ده په اجتهادی مسائلو کې په وخت د علماء کې د مجتهد نه یو سوال ده په اجتهادی مسائلو کې د مجتهد نه په وخت د علماء کې دا تقلید ده دویم سوال ده اچھا اجتہادی مسائل نہ دی بغیر اجتہادی مسائلوں کی دیو چانا دے اتمام حجت دا پارا دا تقلید نہ دے سائل بسو قسم شو اول نمبر اگر مسائل لی چاہ اجتہادی دی بوق لا علم کے اجتہادی مسائلوں کی نہ مجتہد نہ سوال دا سا دے تقلید دے اور بغیر اجتہادی مسائلوں کی د اتمام حجت دا پارا دا مخالف نہ دا خصم نہ تپوس کے ول سوال کول دا تقلید نہ دے کم آیات چې مونږ پیش کړو په دغه کې په وخت د علمي کې مجتهد نه سوال مراد دی اجتهادي مسایلو کې او کم چې تاسو سل بنی اسرائیل پیش کوي نو هغه یو خو اجتهادي مسله نه ده بل بنی اسرائیل مجتهدین هم نه او دریم دلته سوال له خصم د خاموش کولو لپاره شوی ورنه سورې بقره کې الله رب العالمین هغه ټول انعامات ذکر کړي کوم چې په بنی اسرائیلو کړي اخر کې الله تعالی نبی له سلام ته سل بنی اسرائیلونه ته بوسو په تاسو الله دا انعامات نه دي کړي بیا ولې نه منئ خبر اعتراض تحقیق کوئی دلائل سره تبوس کوئی بے دلیل خبر ہے چامو منئی ما تو گوری مناسب وی اول جواب دادے سوال لسم اس بارے کم دغا آیات راغل فسلو علی ذکر ان کنتم لا تعلمون ال تبیل بینات و زبور نشترے دویم دادا چھ پس الو دی تعلق دے وما بل بینات و زبور تعلق دے وما ارسلنا سرا یعنی مونږ څومره انبیا لیږلي دي هغه په بیناتو سره مونږ لیږلي معجزات هم ورکړي کتابونه هم ورکړي دي ښکار نشانات هم ورکړي د دې تعلق د وما ارسلنا سره دی د فصلو سره نشته دی ورنه دی مفسر حواله به پیش کړي دریم داده دریم جواب داده مصنف ابن ابي شیبه مصنف عبدالرزاق کتاب الاثار د قاضی ابو یوسف دی کې 36,000 فتاوجات د صحابه تابعین دي څومره 36,000 فتاوی جات د صحابه تابعین یو صحابی تبوس کړی دی بل صحابی جواب ورکړی دی مجتهد یو تابعی تبوس کړی دی بل صحابی یا تابعی ورته جواب ورکړی دی نه سائل د دلیل مطالبه کړی دا نه مجیب ورته په هغه باندې دلیل پیش کړی دی نو موږ وایو که بل بینات و زبور تعلق د فسالو سره شي یعنی په وخت د سوال کې د دلیل تحقیق هم ضروری دی نو به ورته د صحابه مبارک استاسه پتوی ورته وي دغه صحابه مبارک وستا سپتو یی دغه تابعین مبارک وسپتو یی کوم فتو چې وته په غوی ورکه په مونږ ته منظور ده په مونږ مولا غوا په دې ورسې دی درې قسمه جواب اصل جواب ادارې چې رپل بینا ته زبر تعلق چا سره دی عمر سن سره دی په سلو سره نشته دا دریم قسمه اعتراض سلورم اعتراض تا ته وې مولا و يرته خو عالم یې کنه ته جو وکا وې ته خو عالم یې کنه قران ان کنتم لا تعلمون کته مولا نه یالا کته مولا نه ورتبه جواب دار دل تیرا عالم فردی کامل مراد دے سشے دا عالم فردی کامل اگر پقی مجتہد دے من یورد اللہ بی خیر یفقہ فی الدین ومن یؤت الحکمت فقد اوتی خیرا کثیرا فلولا نفر من کل فرقة من طائفة لیتفقہ فی الدین ولینذر قومهم اذا رجعوا الیہم لعلهم یحذرون الی آخری دا عالم فردی کامل سوک دے فقیہ دے سوک دے فقیہ مجتہد دے بدل دین کن تم لا تعلمون اجتیادی وزیرت اجتیادی صلاحیت شرائط خو ممکن اشترے نو حاصل لخبری دا شو چه دل تر عالم نا پر دی کامل مراد دے چگا مجتہد دی امو مجتہدین نیو بل اعتراض دا کئی وی تاسو او سوال دے امام بولی پر ہی مولانا نا کوئی کنا تاسو او سوال کول تقلید دے تو جس منتا مسئلہ پی خشی بدل تی عبدالق منصف امام دے غطر آشی وی منصف دے مسئلے سے جواب دے التا حافظ نظر شاہ صاحب اگر امام دے اگر تراشی حافظ صاحب دے مسئلے سے حکم دے دل تیرے بل مولی صاحب تراشی بل مولی صاحب تراشی نو داخو گورا دے دیو مقلدین چورے مہا ہونی فرحیم اللہ مقلدین خو نشو دا
ورته مناسب جواب داده دو خبر دی کدی عالم دا دا وکړي چې اجتهاد کوم او خپل اجتهادي مسائل تاسو ته درخم خدای رده تقلید شو رچا تقلید شو او کدی دا دعوت نه کړي بلکې دا صرف ناقل وی نو به دا رده تقلید نه شو دا چا نه چې نقل کړي دا تقلید تاسو ګورئ مولانو تاسو چې ما ته راغلی ما درته مسله کې درته یاد او دروبه خیم کرته یاد نو زبرته وي زبه وګورم اوس ګوره زه دا مسله د کوم ځای نه نقل کوم د امام منیف رحم الله د فقه د کتابونو نه د کوم ځای نه د امام صبر رحم الله د فقه دا کتابونو نه د امام صبر رحم الله د فقه دا کتاب اوس زه ناقل شوم مسله مې کوم ځای نه راوغسته د فقه نه اوس زما مثال خو صرف د ناقل شو مناسب او تقلید زمانه شو تقلید د هغه سړي شو که په پوره نه شوي البته غیر مقلدون عوام چې دی مولیان ته راځي را دی تقلید شو ځکه بده کې خواري او دا دا وکي وي خپل مجتهد دي چې تقلید نکوم نو دی عوام د چا مجتهد دي مقلدین شو خپل امام او زمونږ در خپل امامانو مفتیانو نه شو بلکې چا شو دی امام ولې پرې امام به بل سوال کوي و یا تقلید خو سوال خو ژوندو نه کېدې شي مونږ نه شي کېدې امام ولې پرې مولا نشته رنه مونږ دی امام ولې پرې مولا دنیا نه تلې ده خو راغه علم دغه پخ ژوندۍ ده کتابونه ژوندۍ لري ته پوس ژوندۍ هم دغه دغه نه ته پوس کوي پدې ورسېدې زینم په خلاص شو کنه زه به زومره پوره د نن د زیارت ورځ ده عمر لک پوره من زه مصروف هم شو ماته نو بس